د علي قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د زنګړی لاښونی فاساس د مشرتابه د بیړنی خدمات په نوم د جوړسیوی کمیټې لوري په کندهار کې د زرشاهی کانال د فاکاری چاري په چټکی جریان لري. د کندهار ظاهرشاهی کانال چې 9 کیلومتر اوږدوالی او 4 متر ژوروالی لري، د تیر سیلابونو له امله د رسوباتو، خاورو او جغلو څخه ډک شوی وو او پکې په سم ډول د اوبو د تیرېدو وړتیا نه درلوده. د مشرتابه د بیړنیو خدماتو په نوم د جوړسیوی کمیټې لوري د فاکاری چاري اوس په چټکی جریان لري. دا په کندهار کې د زهرشاهی کانال دی چې 9 کیلومتر اوږدوالی لري. دا کانال چې له کلونو وروسته د پاکاری چارې دوه اونۍ وړاندې د علي قدر امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله د ځانګړي لاښونې په اساس د مشرتابه د بیړني خدمات په نوم د جوړسیوی کمیټې له لوري پیل شوې. د مشرتابه د بیړني خدمات په نوم د جوړسیوی کمیټې مشر حاجی مولادات احسان له ملي راډیو تلویزیون سره په خبرو کې ویل، دا کانال چې د کندهار د ارغنداب، دامان او ډنډ ولسوالیو د کښت او کروندې د خړوبولو لپاره تر ټولو یو مهم کانال دی چې دا مهال د 40,000 متر اوږدوالي پاکاري سوي. شاهي کانال چې لوی والی ورته وایي چې دا درې ولسوالۍ استفاده جن کوي، لکه ډنډ، دامان او ارغنداب، دا کار مشروع کړی دی. یعنی د دوه توه په جریان کې تقریبا اوس موږ 40,000 متره کار کړی دی. همدارز نوموړي د دې کانال د نږدې پر شاوخوا اوسېدونکو ژغ وکړ چې د دې کانال په پاک ساتلو کې له دوی سره مرسته وکړي او کثافات، چټلي او ناپاکې اوبه ورایلان نه کړي. نو په دې کې دا موږ د ټولو بلس دا غوښتنه ده، د ښار خلک ټول دا ولي اوسه استفاده کوي چې شنګو خوراک نه کوي، باید دا چټلي اوبه بندې شي او دغه نالان و نور تنګاچي و دوکانونه دا په دې ولي په حریم کې جوړ نه کړي. په ورته وخت کې د دې کانال نږدې اوسېدونکو لومړی ډېر خوشی وشوله چې له کلونو کلونو وروسته د زرشاهی کانال د پاکاري چارې ترسره کیږي او همې له مشرتابه کندهار والی څخه ځانګړې مننه وکړه چې دوی ږغ یې واورېدې او رسمن یې د دې لوی او مهم زراعتي کانال د پاکاري چارې پیل کړې. دلته چې دغه والی پاک اسبله د دارو د څخه داره جلسه وې ده، دا باغوانان مځکې والا ټوله ځنې خوشحاله دي، یعنې ټوله ولس ځنې خوشحاله دي. دا ډېر ښه کار وسو، دا والا ډېره ډکه وه، ډېره د خټو د شګو ډکه وه، دا والا یې پاکه کړله. د یادولو وړ ده چې د مشرتابه د بیړنۍ خدماتو په نوم جوړې سوي کمیټې ته ځانګړې مشینري په واک کې ورکول شوې تر څو په کندهار کې بیړنۍ پیښو ته د رسېدو لپاره د کندهار په هره ولسوالۍ کښې ورڅخه ګټه واخلي، چې تر دا مهاله یې په مینشین ولسوالۍ کښې هم د ځینې سیمو له بندونو، کانالونو نیمګړو پاتې چارې بشپړې کړي. دا په کندهار کې د زرشاهی کانال دی چې د امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله له لورې د جوړې سوي کمیټې له لورې د فاکاري چارې پیل شوي. دغه زرشاهی کانال چې ډېر خلک یې په لویه واله پېژني، تقریبا 9 کیلومتره اوږدوالی لري. د څو میاشتو په موده کې به د فاکاري چارې بشپړې شي. نعمت الله زرمل، د کندهار ملي راډیو تلویزیون.